د افغان کډوالو د سولې کاروان غړو چې نن له پېښوره ننګرهار ته راورسېدل، د جلال آباد په شاهي ماڼۍ کې د دې ولایت والي حیات الله حیات سره د لیدنې پر مهال له نوموړي سره د سولې او امن پیغام شریک کړ. د دوه میرمنو په ګډون د دې لس کسیز کاروان په مشرۍ پښتون او شاکر سبون د خبرو پر مهال وویل، له پېښور څخه ننګرهار ته او له ننګرهار څخه به کابل ته د سولې او امن پیغام ورسوي. دوی له افغان امنیتي مسؤلینو مننه وکړه چې په تورخم ښارګوټي کې د دوی د راتګ تود هرکلی وکړ، او زیاته کړه د راتګ څخه یې موخه له افغان طالبانو، حکومتي مسؤلینو او نړیوالې ټولنې مسؤلینو سره خبرې اترې کول دي، تر څو په دې هېواد کې تلپاتې اوربند رامنځته او سراسري سوله راشي. دوی زیاته کړه تر هغې به مبارزې ته دوام ورکړي تر څو حالات سم او تلپاتې سوله رامنځته شي. په همدې حال کې د پلازمینې کابل او ننګرهار یو شمېر مدني فعالانو د یاد کاروان ملاتړ وکړ، او زیاته کړه چې د سولې غږ په بدرګه کولو کې به له دوی سره عملاً ګډ کار وکړي. ننګرهار والي له پېښور راغلو افغان ځوانانو څخه مننه وکړه چې د سولې او اوربند په موخه یې غږ پورته کړی، او زیاته کړه چې حکومت چمتو دی تر څو دایمي اوربند اعلان کړي، خو که وسلوال طالبان هم ورته اقدام وکړي. هغه ځوانانو ته پرون شپه ولسمشر وویلې چې د ما د خوانه که مثلا تاسې مخالفینو باندې د عمرۍ د ما د خوانه یو کال اوستاسې اوربند اعلان، زه به خبر بدرګه کوم چې که چېرې ځوانان، خویندې او قومي مشران، علما وکولی شي چې هغو باندې یو څه ومني د بنګ د خوانه به همېش اوربند. نو د افغانستان کړیدل ملت ته به لویه خوښي او هوساینه ورکړي. ده وویل چې حکومت په ټول توان سره هڅه کوي څو له افغان طالبانو سره سوله وکړي، چې په وینا یې همدا اوس هم د طالبانو پر وړاندې لس ورځنی اوربند دوام لري. ننګرهار والي همداراز له پېښور څخه د سولې راغلي کاروان غړو ته په ټولو برخو کې د همکارۍ ډاډ ورکړ. په پېښور کې میشتو افغان کډوالو د سولې کاروان د سولې له پیغام سره نن سهار له تورخم څخه لومړی ننګرهار ته راغلل، چې له ننګرهار والي سره تر ناستې وروسته کابل په لوري روان شول.